مردان کې چرته دا لګولې دي په کوم ځای کې دي لګولې دي پور هر کال ممتاز دي ځلې نه پرکو چې زه به تاسو سره دی بیري تاسو سره موږ ورنې کړې تاسو وچ بناګه د روډ په پاسه ټیک وچ بناګه ټیک سم د سشي ټیک سالي د سشي ټیک 21 کې شویلې دا ایس ایس کله ایس په ملکان کې بالکل دا نه بنا ټیک سره نه منم زه ایس را غواړم زه مشریم زه دا نه کوم چې ته روډ د پاسه کوڼډ ټیک سالي ته پیسې له د خپل مرزي 500 روپے 200 روپے دا کوم خبره ده مهم دا دی چې ته بده سړی نه سټیکر لګي پیسې بنا لې تاسو چا دې اختیار درکړی ته پیسې لې زه د عوامو نمائندګان زه د عوامو په خبره د پاره لګې ما ټیک شو کنه د عوامو پر لګې چې ایسې مرا وخت دي باقي خبره په تاړه کې کوول ته اختیار چادر دمن مانی پر بالکل بند ہو ٹھیک ہو سر ددی بہ مالک کلیئر ٹول ڈاکومنٹس تر ٹھیک ہو سر او چھ سر دغه بکینو زما زما د نوم نه پیدا یا و مون زما د طرف ٹھیک ہو سر غری بارر بیل ارجی دی جبرن چ کم دے جبرن نشته ما د جبرن دی ودرګه ودرګه ولا د پیسې رکھا د یوې هفتې نه مسلسل لګلې بل ما د ډي سي په نوټس کې راوځي ډي سي وي چې ما نه سي پرول نه دی غسل شوی د کمشنر دوی کمشنر یادي کمشنر سي وي ما سر سي پرول نشته دی وچ بناګه دوی په کم سن بوکس کاغذونه رېستي دی او دا موږ ريجستریشن کله غسي موږ ريجستریشن 25 پند کیږي ريجستریشن یو څه غسي دی خام خراب لگے